السلام عليكم مالجرو نن بتاعو ستا دا لايت بلاك لغولو كنكشنو او دا وايرين پورا چل خيو دا چکم دے زمونگ مين تار دے دینا با چکم دے نمونگا اس کنکشن خلو دا مين تارو ندی فیز او نیوٹل کم چیز دی پی نراغلی دی مين بورد تا یو دے فیز تار او بل دے نیوٹرل تار تور نیوٹرل تار دے او سور چکم دن فیز تار دے تو اس با مونگوڑا گونے ٹوٹا را وڑ دے تار او دی سر بے سائی ترگی سر جوائنٹ واخلو دینا یو با دے نیوٹرل تار نا واخلو یو دے فیز تار نا دا دواړه به د پلاس په مدد سره خټریټ کړو ټوله او بیا به دا سور تار ټوله کړو په دې باندې به چې کوم دی نو سره شن ټیپ ولګوو ښه صحیح طریقې سره دا خصای طریقی سره دم لگو او دور دا بخی برابر سو کیو باسو دا دیمو سره لائٹ پلگ لائٹ پلگ نمبر کور لری کو او دا ٹیسٹر پر ذریعے سر بچ کے تار نو لگاؤ دیکھ ادھر ہی جائیں نہیں یو دے مین تار دا یو دے دا ارتھ تار دا بار یو دے نیوٹرل یو فیز ارتھ تار خوچوں کی مونگ ارتھ سسٹم ملے کرن ارتھ پتی پوری دو ہم بیا نیوٹرل لگاؤ بیا فیز لگاؤ تارونه وخه ټیټ دننه کړو او لایټ پلګ ورپسې سیټ کړو سکروگان با پی ورٹیٹ کو او بوٹ با لیولی ساب سرسی در آورو اس پر بھی کور لگاؤ بس دادے لائٹ بلک سیٹنگ